او زما ډیرو معززو مشرانو وړاندې جمعه باندې جمالی صاحب هغې تاسو ته خپل عرض وړاندې کړی و چې آئنده جمعه به زه انشاءالله نه یم. څه مصروفیاتو باوجود هغوی بل ځای کې نن د جمعې مونځ پړاوی او تاسو ډیر په مینه محبت باندې ډیر کسان به د هغوی د دیدار په دغه باندې راغلی و چې هغوی دیدار وکړو، خو لیکن د هغوی په اجازت باندې ستاسو د وړاندې یو څو خبرې عرض کول چې الله جل جلاله په دې خبرو باندې اول ماته او بیا تاسو ته خدای پاک د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. معززو، د هغوی بیانات اغیل الله جل جلاله چې کومه ملکه ورکړې، الله رب العزت دې د هغوی په علم او عمل کې نورم برکت واچي. الله جل جلاله دې د هغوی په اولاد کې په عزت کې نورم برکت واچي. ځکه موږ او تاسو ګورو الحمدلله دا جامعه د هغوی د مخه د جامعې سره ډیر محبت کوي، اکمالی وي که جانی وي. الحمدلله د ډیرو مسلمانانو الحمدلله په دې مسجد کې هم نارینه او زنانه او حصه ده ان شاء الله العزیز. او محترم او عزیزانو، الله رب العزت تم په ځایونو کې خوښ ځایونه هغه دا مسجدونه دي او مدرسې دي. احب البلاد الى الله مساجدها، الله جل جلاله ته خوښ ځایونه هغه دا مساجد دي. نو زموږ او ستاسو هم که لږې وي او که ډېرې وي، هغه الحمدلله موږ او تاسو په هر مسجد کې عیسی واخلو چې الله جل جلاله ته کوم یو مسجد ډېر قبول دی، د دې پته نه لګي. د دې علم الله جل جلاله ته دی. زما محترم او عزیزانو، ما ستاسو د وړاندې د قرآن عظیم الشان یو څو آیاتونه او یو حدیث مبارک ستاسو د وړاندې عرض کړ چې د هغې تعلق د بسم الله سره دی. او موضوع نن د بسم الله متعلق خبر ان شاء الله وکړو، ځکه الحمدلله مولوی صاحب الحمدلله چې د حضرت ابراهیم علیه السلام او د حضرت ادریس علیه السلام، د حضرت اسماعیل علیه السلام، د حضرت ادم علی نبینا علیه الصلاة والسلام، حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام او د دوانو جهانو سردار جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، هغه واقعات هغه ډیر ذکر د هغوی تاسو ته عرض کړی. محترم و عزیزانو، ډیره موده پس موږ ته دلته د بیان موقع راکړه. که تاسو ته یاد شي، دا اسلامي کال شروع کېدو ما په اقا ورځ باندې بیان کړی. اسلامي کال چې شروع کېدو نو لومبۍ هفته وه، په اقا ورځ باندې ما بیان کړی. محترم و عزیزانو، یوازې اورېدلو باندې اسم نه کیږي، دې سره سره موږ او تاسو په ځان کې انقلاب راولو. او هغه دا انقلاب چې زما روزمره کارونه، زما کړه وړه، زما خوراک او سکاک، زما اود کېدل پاسېدل، زما ناشته ولاړه، زمون غم او خادی، دغرنګ زمون مر او جوان، آیا دا د شریعت مطابق دی او کنه دی؟ محترم و عزیزانو، په دې دنیا کې هو زناورم جوان تیری او انسانانم جوان تیری،
خو الله جل جلاله وعم نواله ولا اله غيره انسان ته ډیر شرافت ورکړي عزت ورکړي ولقد کرمنا بني آدم. الله رب العزت په دې ټولو مخلوقاتو کې انسان اشرف المخلوقات پیدا کړی دی. اوس مونږ وګورو چې زمونږ دا روزمره کارونه آیا دا د سنت مطابق دی او که نه دی، آیا زمونږ لباس دا د سنت مطابق دی که نه دی، زمونږ وضع و قطع زمونږ ګیره دغ رنگ نور سمر سنت اعمال دی، آیا مونږ ځان د شریعت مطابق جوړ کړی دی او که نم دی جوړ کړی؟ نو زما محترم و د مرگ هیڅ پته نه لګي، د مرگ هیڅ پته نه لګي. خو راځئ چې د مرگ نه مخکې مونږ او تاسو دا خپل وضع قطع دا د شریعت مطابق جوړ کړو. که مونږ باندې غم راشي، که مونږ باندې حادی راشي، هغه سنا سمون او تاسو د شریعت مطابق وکړو. نو زه محترم او عزیزانو زما هغه موضوع هغه د بسم الله الرحمن الرحیم سره تعلق لري. او زمون دا ډېر رونه به هغوی به انتظار کوي چې مولوی صاحب جمع ناوخته کوي، خو انشاءالله مونږ به په کم باندې انشاءالله ودرېږو. کمرون الله سپیکر آواز اوري ان شاء الله العزیز د پوکم نه مخکې مسجد ته ځان نه ورسوي. ان شاء الله چې کله مولوی صاحب نه وي نو دا غوي خو چې سړی ورته د مازیګره پورې ناست وي نو سړی نه مړي. موږ کمزور یو، یو څو ماتې ګوډې خبرې. نو ان شاء الله چې کله مولوی صاحب نه وي نو زموږ او ستاسو جمع بیا ان شاء الله پوکم باندې ان شاء الله ودري، صحیح ده کنه؟ ان شاء الله دا خبره یادوي، ځکه مولوی صاحب ان شاء الله داسې اوس به کله وي کله به نه وي. هو محترم و عزیزانو بسم الله الرحمن الرحیم د دې معنی خاص په نامه د الله جل جلاله چې ډېر زیات بخون کې او مهربان. شروع کوم محترم و عزیزانو چې کله مونږ او تاسو داسې یو نیک کار کوو په هغې کې مونږ او تاسو سو وایو بسم الله الرحمن الرحیم. محترم و عزیزانو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي كل امر ذي بال لم يبدا فيه ببسم الله فهو ابطر فهو اقطع. محترم عزیزانو هر یو زیشان کار، یو خیسته کار، نیک کار چې په هغه کې بسم الله اونو ویل شي فهو ابطر، هغه به برکت وي، قلیل البرکت وی، کویم نو برکت په بکه بیا لګوي، بلکې راضی فهو اقطع، اغه کار لنډې بوچې وی، اغه کار کې برکت نه وی لنډې بوچې وی. لکه اوس یو غوا ده او د هغې غوا لکۍ نه وی نو هغه داسې بونډې بونډې ښکاري، هغه شو شی نه وی. نو دغه رنګ مونږ او تاسو یو عظیم الشان کار شروع کوو او په هغې کې مونږ او تاسو بسم الله ونه وایو نو هغه لنډې بوچېږي. دا د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي. محترم و عزیزانو د بسم الله الرحمن الرحیم کې د الله جل جلاله درې نومونه مبارک ذکر دي. په دې کلمه کې د الله رب العزت درې مبارک نومونه درج دي. لومبه په هغه کې الله، بسم الله الرحمن الرحیم، نو په هغه کې لومبه نوم څه دی؟ ټول وایي مینه محبت سره وایي الله.
الله دا د الله جل جلاله ذاتی نوم دی، دا د الله رب العزت یو خاص نوم دی. محترم و عزیزانو، او د قرآن عظیم الشان کی لفظ الله 2360 کرت استعمال شوی دی، 2360 کرت لفظ الله نم استعمال شوی پا قرآن عظیم الشان کی. بإذن الله من الله ان الله لا يحب المتطهرين 2360 مرتبہ دا استعمال شوی دی. نو زما عزیزانو، داد الله جل جلاله ذاتی نوم دی، د دین علاوه چې د الله رب العزت څومره نومونه دي، هغه اسماء صفت نومونه دي. یعنی قادر، ان الله علی کل شیء قدیر، الله رب العزت په هر یو څیز باندې قادر ذات. داسې خالق، الله رب العزت خالق وی پیدا کرنے والا، پیدا کولو والا، الله خالق کل شیء. دا سچ من او تاسو ته په نظر راځي، کدا غرونه دی، کدا اسمانونه دی، کونه دی، که بوټی دی، که سپوږمۍ دا، که نور دی، که ستوري دی، الله خالق کل شیء. دا هر څه الله جل جلاله پیدا کړی. دا سی مالک چې په هر یو سیز باندې قبضه ده. لمن الملک اليوم لله الواحد القهار. دا ننم بادشاهان وای چې موږ بادشاهان یو. دا دنیا خدا سی بادشاهی ده، یو څو کالو د پاره په کرسۍ ناست دي او واپس دي کوشي. دغه رنګې موږ او تاسو هم دی دنیا ته لکه یو بادشاه چې هغې ته بادشاهی میلاو شي او د هغې موده پوره شي، نو د کرسۍ نه راکوشي. موږ او تاسو دی دنیا ته راغلي یو د یو خاص مقصد د پاره. په هغه مقصد کې موږ او تاسو ځان کامیاب کو، موږ له مرګ راشي د کرسۍ نه راکوشو. خو د قیامت په ورځ باندې با دا اسمان به راوغورځېږي، سمندرونه به اور واخلي، ستوري به راوغورځېږي، نور به راښکته شي، دا هر څه به درهم برهم شي، هر څه به ختم شي. کل من علیها فان ویبقا وجه ربک ذو الجلال والاکرام. محترم و عزیزانو، انسانان او دا هر څه فرشتې به ختم شي، اده مرگ فرشته به ختم شي. دغه وخت کې به الله رب العزت فرمایي چې لمن الملک اليوم لله الواحد القهار. نن ورځ بادشاهي چا لره ده؟ نو عزیزانو، دا د الله جل جلاله صفتي نومونه. محترم و عزیزانو، په دې کې یو نوم هغه الرحمن دی. لفظ د الله پسې بسم الله الرحمن الرحیم، او پر رحمان کی دا ډیر زیات مهربان دی، عام مهربان دی په دنیا کی، په مؤمنانو په کافرانو. او د الله جل جلاله رحمت دی دنیا ته او دی ټول دنیا والو ته شامل دی، ځکه چې په دې کې موږ او تاسو وګورو د الله جل جلاله د ربوبیت عامې سره تعلق لري. گویا د الله جل جلاله یو روایت کې راځي چې د الله جل جلاله سل رحمتونه دي، او د هغې د جملې نه یو د رحمت ظهور په دنیا کې هغه صادر شوی دی، چې دا یو رحمت، او د دې یو رحمت نه موږ او تاسو ګورو باران وریږي، په ټولو باندې بیا وریږي، په کافر هم وریږي او په مسلمان هم وریږي. اوبه عامې دي، هوا عامه ده، خوړل څښل عام دي،
ګرځیدل عام دي، پوهیدل اوریدل عام دي، په دې کې د کافر او د مسلمان په منځ کې فرق نشته. نو دا رحمان دی په دنیا کې په مؤمنانو هم او په کافرانو هم. الرحیم چې د دې تعلق د آخرت سره دی او په آخرت کې الله جل جلاله خاص مهربان دی په مؤمنانو باندې، د دې تعلق د آخرت سره دی. هدایت، ایمان، تقوا او نیکو اعمالو طرف ته د دې صفت اثر به بیا په آخرت کې بیا صادریږي، چې په دنیا کې دا نیکان نیک اعمال کوي، د الله جل جلاله عبادت کوي، الله وحده لا شریک منی، تقوا کوي. نو عزیزانو، د دې صفت چې کله صادریږي نو دا به بیا په محشر میدان کې به بیا دا صفت ظاهریږي، ځکه بیا به وویلی شي چې نن نیکان جدا شي او بدان جدا شي. نو محترم و عزیزانو، الله جل جلاله مونږ او تاسو ډیر عظیم دولت را نصیب کړی دی چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. الله جل جلاله دې ورې مونږ او تاسو د ایمان د زواله وساتي. تاسو ټول وای امین. محترم و عزیزانو، نو مونږ او تاسو لم پکار دی چې بسم الله الرحمن الرحیم دا په کثرت سره مونږ او تاسو وایو. او وړاندې جمعه باندې که تیره جمعه باندې مولوی صاحب دی بسم الله الرحمن الرحیم طرف ته اشاره وکړه، وایي تاسو په ورځ کې دا سل کره ته وایي، اشاره کړې وکړه سل کره ته تاسو په ورځ کې وایي. نو عزیزانو، دا هو ذکر دی. شروع کوم په نامه د الله چې ډیر مهربان او رحم کوونکی باندې. نو محترم و عزیزانو، هر یو نیک کار سړی کوي، دا سړی په بسم الله باندې وکړي. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ یو کس اولیدلو چې هغه دا بسم الله الرحمن الرحیم دا ډیره صفا او خوشخطه باندې لیکلا. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ چې وکته خوشاله شو، وی څوک چې دا بسم الله ولیکي او په خوشخطۍ سره ولیکي، وی یو سړی دا بسم الله الرحمن الرحیم ډیره په خوشخطۍ باندې ولیکله، وی الله رب العزت هغه ته بخنه نصیب کړه. نو وی ته هم دا بسم الله الرحمن الرحیم خو په خوشخطۍ باندې ولیکه، ځکه چې الله جل جلاله په انسان ته بخنه نصیب کوي. الله اکبر. بل یو سړی و، هغه دا بسم الله الرحمن الرحیم وکتله، چې ویلیدله او هغه ښکل کړه او بیا یې راواخیستله او سترګو باندې ومکله، سترګو ته یې رانږدې کړه. دا د څه د وجې نه؟ دا د مینې او محبت د وجې نه. اوس هم زموږ او ستاسو دا مشران او زمونږ دا میندې خویندې هغوی چېرته دا کپڑه مپړه وګوري، عامه کپڑه وي، داسې پروې نه ساتي، خو چې چېرته د قرآن عظیم الشان دا کڅوړه وګوري یا یو رحیل وګوري، هغه زر راوالي بې ځایه ځای کې پروتې راوالي او زړه ته رانږدې کې ښکلي کې. نو محترم و عزیزانو، هغه کس وی هغه بسم الله را واخسته ښکلی کړه او بیا سترګو ته نږدې کړه، وی الله جل جلاله هغه ته بخنه نصیب کړه. نو محترم و عزیزانو، چې اوس یو انسان همیشه بسم الله الرحمن الرحیم، مونږ او تاسو په مانځه کې موایو، سار مونږ دوه رکاته کو، سلور رکاته کو، سلور ځل خزان لدا شو، د ماسبغین لس رکاته کو، لس ځل به کې بیا شو، د مازیګر سلور، د ماښام پنځه، د ماسخوتن نهه. نو الحمد لله ثم الحمد لله، مونږ او تاسو دورې څومره څومره وایو. حضرت نوح علیه الصلاه والسلام وی نیمه بسم الله ویلا، بسم الله مجریها و مرساها، الله جل جلاله
د طوفان نه هغه څوک هغه هغه ته نجات ملو شو. هغه دا نیمه کلمه وویله، دا نیمه بسم الله وویله چې بسم الله مجریها و مرساها، کشتی ته وختو دا دعا وویله. نو محترم و عزیزان، چې یو انسان همیشه بسم الله الرحمن الرحیم وی او بیا یې کثرت سره وایي، نو څه دې خیال دی دی به نجات نه مومي؟ ان شاء الله العزیز خامخا به مومي. نو محترم و عزیزانو، من او تاسو لم پکار دی چې هر یو نیک کار کو چې هغه من او تاسو په بسم الله سره کو. محترم و عزیزانو، که من او تاسو روټۍ خورو نه هغې نه مخکې من او تاسو وایو چې بسم الله وعلی برکت الله، په نوم د الله باندې شروع کوم، نو الله جل جلاله په دې باندې ډېر زیات خوشحالي. ځکه یو د نعمت هغه شکریا ادا کیږي، ځکه چې د الله جل جلاله نعمتونه ډېر زیات دي. وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها، هغه د شمیر نمبر دی، موږ او تاسو نشو شمارلی. نو محترم و عزیزانو، موږ او تاسو له پکار دي چې د الله جل جلاله په دې نعمتونو باندې موږ او تاسو شکریا ادا کړو. بل ځای کې راځي الله رب العزت فرمایي که چلی تاسو زما په نعمتونو باندې شکر وویستو، نو زه به تاسو له نورم زیات کم، لئن شکرتم لازیدنکم، او که چلی تاسو زما په نعمتونو باندې ناشکری وکړه، ان عذابی لشدید. نو محترم و عزیزان، الله جل جلاله دې موږ او تاسو د هر قسم نه شکرین محفوظ وساتي. دغه رنګ عزیزان، موږ او تاسو روټۍ وخوري، سړی بیا د هغې خپله دعا ووایي، سړی ودې کیږي بسم الله الرحمن الرحیم اللهم باسمک اموت و احیا، سړی راپاسیږي الحمد لله الذي احیانا بعدما اماتنا و الیه النشور. او دا حضرت نوح علیه الصلات والسلام د دې کلمې نه معلومیږي چې موږ او تاسو کشتۍ ته خیجو، په کشتۍ کې سفر کو، چې دغه دعا وایو بسم الله مجریها و مرساها ان ربی لغفور رحیم. نو دینه موږ او تاسو که په سیکل باندې سفر کو، اوم سړی بسم الله الرحمن الرحیم، موټر سیکل سٹارټو بسم الله الرحمن الرحیم، گاڑی تخیجو گاڑی سٹارٹو ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یو پکی بٹن وایو بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہر یو نیک کار پا بسم اللہ باندی اگی کی بیا برکت ہوئی. زکا خو شاعر وی چی پا کلام دلوی اللہ ابتدا شی، دا اللہ جل جلو پا کلام ماندی چی ابتدا شی، نو اگا کار کی برکت دا خود پیدا شی، اگا کار کی بیا برکت ہوئی، اگا بیا لنڈے بچے نوی. نو عزیزانو، موږ او تاسو له پکار دي چې په هر یو نیک کار باندې موږ او تاسو سو وایو بسم الله الرحمن الرحیم. کور نه تاسو راوتئ دی مسجد ته، دې کې به بعضې څوک به د لرې ځای نه راغلي، څوک به د کم ځای نه راغلي، نو سړی د کور نه راوځي، نو ام چې سړی د په نوم د الله باندې راوځي بسم الله توکلت علی الله، سړی هسپتال ته ځي، سړی بازار ته ځي، سړی کاروبار لزی، دکان ته ځي، د کور نه وځي، د الله په نوم دی وځي بسم الله توکلت علی الله، چې د الله جل جلاله په ذات باندې توکل وکي، نو بیا کارساز هغه الله رب العزت دی. محترم و عزیزان، موږ او تاسو لم پکار دی چې کله د قرآن عظیم الشان تلاوت کوي سړی، نو هم وایي چې بسم الله الرحمن الرحیم. دغرنګ هر یو نیک کار وی سړی هغه په بسم الله باندې شروع کی، هغه کې ډیر زیات فواید وی، برکتونه وی، هغه لنډې بوچې نه وی. زما محترمو، زمونږ داسې اکابر دي، جامعه عثمانیه هلته زه تللم، د هغې چې کوم ناظم دی هغې سره مې گپ شپ لګولو، نو هغوی د شیخ حسن جان صاحب رحمه الله تعالی رحمت واسعه د هغوی یو خبره وکړله، وایي هغوی به چې اره نوړۍ کوله، یو نوړۍ به چې وکړه، نو هغه به چې تیره کړه ویل به چې الحمدلله،
بل نوڑے بے چوکڑا بے بے بلچہ الحمدللہ پا ہر نوڑے سر باغی سے بیلی الحمدللہ نو عجیزانو منگ اوتا سلم دا پکار دی چی دا روٹے نمخ کی خو خام خام منگ اوتا سو بسم اللہ ہوئیو او بیا دا ہر نوڑے پسی دا اللہ جل جلالو شکر ادا کو سم رخوان کئی اگوی اسی دی مقام تنور اسی دی دیر مجاہدی کڑی دی اسی پا بیان کی مولی سے روزانہ نہیں آدھے شیخ العرب والعجم شیخ حسن جان المدنی رحمہ اللہ اگر اسی نہیں آدھے احادیث شیخ نظام عزیزانو منگ او تاسلم دا پکار دی چی منگ دا چیو نیو گٹو کو ہم ویو چی الحمدللہ دا غرنگی ابوس کو ویو چی الحمدللہ پدی اللہ خوشحالی گی محترم و عزیزانو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہوتا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل چے اے ابو ہریرہ کل چت اودس کوی نو دا اودس پہ شروع کی بسم اللہ الرحمن الرحیم وایا دا بسم اللہ الرحمن الرحیم دا لا تا پورا کڑی نوی نو ترہاغ وقت پوری تا دا محافظ و پرشتو پا قبضہ کی او ترسو تا او دس ختم کڑی نوی پا دی ہر یو سیز بانی تا تا اللہ جل جلالہو نیکی در کئی دا غرنگی بیاورت فرمائی اے ابو ہریرہ که چرته ته د خپلې بیبی سره جما کې صحبت کې نو په دغه وخت کې توای چې بسم الله الرحمن الرحیم اللهم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا سړی د خپل ټبر سره صحبت کوي نو د صحبت نه مخکې دا دعا ضروری ده دا سړی ووی یا تشه بسم الله ووی بیا تو فرمائی که چرتا تر غسل کول پوری تا تلا پرشتے دا تا دا ٹول وقت دا تا تا پنیکی کی سابی او که چرتا دا دی صحبت دا وجنا اللہ پاکوی تا تا اولاد در کو سڑے دا خپل ٹبر سر صحبت ہوگی او دا آغی صحبتنا اللہ جل جلالہو دغی زنانت اولاد ورکی وی اے ابو ہریرہ ستا او ستا دا اولاد چی سمر ساگانی دی دا ٹولی بتا تا اللہ جل جلالہو پر نیکے کی دا بتا تا ٹولی نیکے نی ملاوی چی ستا سمر ساگانی دی او ستا دا اولاد چی سمر ساگانی دی نو دا دی یو یو سا پا بدلہ کی بتا تا اللہ پاک نیکی در کی محترم و عجیزانو دا دا پیغمبر علیہ السلام آغا خوگی خبری دی او دا ٹول برکتون دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی زما عجیزانو او دا غرنگی چرت تا پا سورلے باندی پا کشتے کی سوری گنو بسم اللہ وایا الحمدللہ وایا ترسو پوری تا پا دی کشتے کی تا تا دانی کی ملاوی او اے ابو ہریرہ چکل تا پا یو سورلے باندی سوری گی نہم وایا چی بسم اللہ الحمدللہ وایا او پیو یو قدم باندی بتاتا اللہ پاک نیکی در کئی محترم و عزیزانو داد پیغمبر علیہ السلام آغا خوگی خبری چی حض ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ تدری خبری ہو حض انس رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت تے وی پیغمبر علیہ السلام فرمائل چی دا انسان کم شرمگا دا دا دی شرمگاہ او دا شیطان پا منس کی پردہ صرف او صرف پیغمبر خدا فرمائی چاہا صرف بسم اللہ دا کل سڑے جامعی او باسی او دا ویلی بسم اللہ الرحمن الرحیم نو دا دا او دا شیطان پا منس کی صرف اگا پردہ سی شیدہ اگا بسم اللہ دا چی کل سڑے بسم اللہ ہوئی نو دا سڑے بیا دا شیطان نمحفوظ بھی بیا دا شیطان نپا امن کی بھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہما مور دا مومنانو فرمائی رسول اللہ مبارک فرمائی چی تاسو کل روٹے خورینو بسم اللہ وائی
او چې کله د سړی نه بسم الله هیر شي او په اخر کې ورته را یاد شي نو بیا دې دا کلمه وایي چې بسم الله فی اوله و آخره. که چرته یو سړی د سر نه بسم الله وویل دې کې اسم برکت دی پکې. او که یو سړی نه بسم الله په سر کې ایره شي نو مور د مؤمنانو فرمایي چې رسول الله مبارک فرمایي په آخر کې دا کلمه وایي بسم الله فی اوله و آخره نو بیا به ان شاء الله په دې روزه کې برکت وي. وی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو ورځ د شپږو خپلو ملګرو سره تشریف فرما او روټۍ خوړله. وی په دې کې یو کلیوال جاهل لاغې او وی په دوو نړو سره هغه کاسه مکمل صفا کړه. رسول الله مبارک فرمایل وی کچر ته دې سړی بسم الله ویلې وی نو د دې ټولو دپاره دا تلکاری دا کافی کېدله. محترم عزیزان دا بسم الله ډېر زیات برکتونه دي. موږ او تاسو لم پکار دي چې بسم الله الرحمن الرحیم د دې کثرت وکو او بیا په روټۍ کې خاص طور باندې دغه رنګې صحابو شکایت وکړو چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم منګه خوراک کو خو منګه مړی ګنا. رسول الله مبارک وتو فرمایل که تاسو به خوراک جدا جدا کوئ ځکه تاسو نه مړیږئ. هغې وی آو منګ خوراک جدا جدا کوو. بیا رسول الله مبارک فرمایل چې تاسو کله خوراک کوئ نو په یو ځای باندې کوئ او په سر کې بسم الله وایئ په دې خوراک کې به انشاءالله برکت وي. نو دام د بسم الله برکت شو. دغه رنګې د روم یو بادشاه او هغه حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته خط ولیږلو چې زما په دې سر باندې همیشه ډیر زیات درد وي ما ته څه علاج راولیږه. نو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه بسم الله ولیکله او ټوپۍ کې بنده کړله ټوپۍ ور ولیږله. هغه د روم بادشاه قیصر هغه چې کله هغه ټوپۍ په سر کړه د خدای شان دې هغې نه هغه درد ختم شو. درد هغه ختم شو چې کله به ټوپۍ کوزه کړه په سر به درد شو چې ټوپۍ به په سر کړه نو سر درد به ختم شو. دی حیران شو چېرې دې ټوپۍ کې څه کمال دی. دا ټوپۍ کوزه کړله او دی کلا وکړله چې ګورو په هغې کې یو کاغذ دی او په کاغذ کې امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ صرف بسم الله الرحمن الرحیم کلمه لیکلی. محترم و عزیزان ګورې دا بسم الله برکت دی د سر درد ورسره ختمیږي. دغه رنګې خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ ته یو پارسی مجوسی وویل چې تاسو د دې خپل یعنی د اسلام هغه وحدانیت او د هغې حقانیت دعوه کوي ما ته یو دلیل وخایه ما ته یو نښه وخایه چې موږ هم بیا اسلام قبول کړو. خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ ته وفرمایل چې ورشي او مالا زهر راوړی هغه زهر چې هغه انسان ختموي. نو هغې زهر راوړه چې زهر یې راوړه زهر یو پیالې ولا ډکه راوړه دویل بسم الله الرحمن الرحیم او هغه ټوله د زهرو پیالې وسکله صحیح سالم پاتې شو. هغه مجوسیانو چې وکته چې یاره واقعي دا حق او بالکل سچا دین دی. نو محترم و عزیزانو دا بسم الله ډیر زیات فواید دي ډیر زیات برکتونه دي هغه نه ختمیږي. محترم و عزیزانو عیسی علیه الصلاه والسلام په یو قبرستان باندې تیرېده نو په هغې کې یو کس ګوري چې عذاب کې مبتلا دی بیا واپسۍ کې راځي په قدیره باندې ګوري سړی په مزو کې دی د جنت هغه نعمتونو کې دی خوشحاله دی مزې کوي. عیسی علیه الصلاۃ والسلام د الله بنده و د الله پیغمبر و او ورته چې الله ما ته د دې حقیقت ظاهر کا الله پاک ورته وحی وکړه چې عیسی وی کله چې دا انسان وفات کېدو وفات شو دې د ګناهونو د وجنا په دې قبر کې په عذابونو کې مبتلا و خو چې کله دې وفات شو د بیبي حامله پرېښودله د هغې بیبي نه یو ماشوم پیدا شو او هغه ماشوم چې کله د خبرو اترو باندې راغې خبرې کولې شروع کړې نو دا مور رو لګېده او دا ماشوم یې یو قاری صاحب ته په مدرسه کې هغې ته حواله کو. نو هغه ماشوم تما استاد وای چې بسم الله الرحمن الرحیم نو دې ماشوم باندې هغه بسم الله ایزده کړه او هغه بسم الله بیا دا ماشوم په دې پاکه او په دې معصومه ژبه باندې وای چې بسم الله الرحمن الرحیم
شروع کوم په خاص په نامه د الله تعالی چې ډیر مهربان او بهون کې شروع کوم. نو الله جل جلاله ته فرمای چې عیسی ما له حیا راځي چې زما یو بنده یو ماشوم بچی د هغه پلار ته زه د ځمکې نه لاندې عذاب ورکوم او د هغې ورکوټې ماشوم بچی د ځمکې د پاسه. هغه وایي بسم الله الرحمن الرحیم، الله ډیر رحم رحیم دی، الله ډیر رحم والا دی، ما له حیا راځي چې زه هغې له عذاب ورکوم. نو محترم و عزیزانو، دا د بسم الله برکت شو. نو موږ او تاسو له عزیزانو پکار دي، داسې ډیر بې شمېره واقعې دي، یو یو باندې هغه ډیر زیات وخت لګي. نو الله جل جلاله دې موږ ته په دې ماتو ګډو خبرو باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي.